نن چې کوم تاسو ګوره په توګه کې روډونه دی چې دی په بهر حال په دا لیډر یا د غنمنده نه هلتیا وا چې هغه شی هغه کیش نه کړ ولې چې څومره فندونه حیدر خان ورکړي دي تورګر دپاره د چیرونه رڼا دراويستي دا د عوامي شل پټه کمالو خو چونکې مشری چې خو خلکو په لاس راشي نو هغه دا وی خاور چې دی هغه سرکې زرکې کنه او کم داسې بدبخت انساني نو هغه سرخ زر چې دی هغه خاورې کوي نو اوس تاسو د لایق محمد خان چې کله دینه مخکې هم تیر شوی دی څه ازمیخ یا څه ټیسټ لپاره نه راځي چې اوس تاسو نکوې د مخکې نه تاسو پیژنئ په تورګر کې چې کوم کارونه کړي دي حالان کې هغه د نیشنل اسمبلی ممبر پاتې شوی دی خو په تورګر کې د هغه خدمات د چا نه پټ نه دي نو دا زموږ خوشقسمتي وه چې لایق محمد خان مخکې هم عوامي شل پارټۍ سره ضرب تعلق پاتې شوی دی راغلی دی په 2002 کې هم موږ سره ملګری وو کوم چې حالات داسې وو خو بیا هم شکر دی چې په وخت باندې صحیح فیصله وکړه او راغی د تورګر زه خو دا وایم چې دا یو میراث وو ولې چې هلته دومره یو غیرتي قوم پاتې کیږي پښتانه پاتې کیږي د نیشنل پارټۍ یو ډېر لوی سټرینت دی یو ډېر غټ ووټ دی او د صوبۍ او د چرسدي نه پس که په هزاره کې د عوامي نیشنل پارټۍ کور دی نو هغه صرف تورګر دی موږ هم په دې باندې فخر کوو په تاسو باندې چې تاسو یو داسې قوم سره اوسیږئ چې هغه د بابا قافلې سره مینه ساتي نو زه دا وایم چې دا کوم کمی چې دی کوم تیارې چې تاسو دغې اوسیږئ د هغې نه پس هم 15 کاله حکومت هغوی تیر کړ څه وکړه اوس درته دا خبره کوم چې د دې خاورې چې کوم واکداران دي عوامي نیشنل پارټۍ ده او امیر حضرت خان هوتی دی او د بادشاه خان بابا قافله ده هغه خپل د قوم خپل د رونو درد چې دی هغوی کوم تکلیف دی په هغې باندې ښه پوهېږي څنګه چې تاسو یو کور مشر هغه د کور مسلې حل کوي نو زما رونو وخت را روان دی ډېر ښایسته وخت را روان دی راتلونکي الیکشن دوه درې میاشتې پاتې دي اوس تاسو دا فیصله وکړئ چې لایق محمد خان په حق کې انشاءالله چې څه مسلې وي ستاسو د تورګر د تعلیم حوالې سره د نوکرو حوالې سره هغه به ستاسو بالکل ستاسو په کور کې به ستاسو مسلې کېږي د کراچۍ ته د مزدورو ضرورت بدي نو ډېر ښه موقع ده او ډېر په ښه وخت باندې الیکشن کېږي او تاسو فیصله هم د لایق محمد خان په حق کې وکړه زه تاسو ته مبارکباد راکوم دا سټرګل صرف دا نه چې لایق محمد خان به کوي یا زموږ شاه صاحب به کوي دا هر یو کس چې دی لایق محمد خان دی تاسو به ووځئ صرف خپل په ځان نه چې زه به ووټ راکوم خانه دا به دا ووټ ستاسو نه تاسو به ګرځئ کورونو کې به ګرځئ هغه خلک به پیدا کوئ کوم چې مخالف دي ملګري به خواسي هم راځي پکار دی چې هغه مخالف کسان چې کوم دې وخت کې زرین ګل سر دي یا بل کس سر دي هغه تاسو راولئ او د لایق محمد خان په حق کې هغوی دغه شانې کارو کې لکه څنګه چې تاسو لیږئ نو کامیابي څه چې زما په خیال انشاءالله راتلونکي دپاره د الیکشن هم څوک نه کړي ډېره مهرباني.